السلام علیکم ملګرو جان خان ما مې درم چې روجول ټیک ټاک په ملګرو نن یو سو خبرې کوم ډېر ځات اخم خبرې دي او څومره زما کتون کې دي څومره زما یاران دوستان دي څومره زما په هر ملک دي دغه پښتانه دي زما دا ویډیو ګوري نو دا سره لازم ډېر ځات شرکت سم شرکې دي شي یو سو خبرې دي ډېر ځات اخم خبرې پکې دي اکثر یاره زه کوګرم زما دغه پیج دی او په دې باندې زه دغه غریبانانو او دا کم مسکینانو کم دا شانته کې کونډي یا داسې مزدوره کسانی یا دا شانته کې کور کې ډېر ځات چې کم نه غریبانان یو کسان بیماری دغوی نارینه دغوی زنانه ته دا شانته کې دا هر یو څیز ضرورت دی ځکه چې نن سبا موږ ګورو په نارینه په کم کور کې نه نو ډېر ځات غزنو ته تکلیف نو کاغوی گاونډي یا غو سره موبایل یا دغوی گاونډي غو سره موبایل نو تاسو به دا کوشش کوئ چې زه دغه ویډیوګانې په دې پیج باندې دا پیج زمانه دا هم ستاسو لپاره ما وقف کړم تاسو لږ کوم دغه ویډیوګانې پې کوم زه ګور اکثر پکې ډېر کم از کم سو پنځه شپږ به د غریبانانو ویډیوګانې بیا پکې دوه دښتن ته ریکشن ویډیوګانې نو دغه ویډیوګانې چې زه کوم ځکه دې کې ما ډېر کسانو کته دا شمې کونه ولې دي هغوی رنګونه ورته وو کې کسان نه کمې کونه ولې ورته وو چې یاره موږ له دوه زره پنځه زره روپۍ راکې نو موږ به له ویډیو کړو زه اکثر دا وایم چې یاره دا شان غریبانان دي او دا شان مسکینان دی غوی چې څنګه تاسو له دغه 15000 2000 3000 کوي نو په هغه خپل کور له سوالې نه راوړي ځکه چې یا به هغه ته څوک دومره پیسې لګل شي یا به هغه ته دومره پیسې څوک را لګي ځکه نن سبا موږ راډیو کس په منډو دی دومره چا څه پیسې نشته چارې چا څه دومره خلپو کې دومره امدادو کې او په هر حال چې کم دی زه اکثر وګورم زما پر پیج باندې ضرورت سيزونه هغه زه ویم هغه واز چت کوم نو شکر الحمدلله دا شان ما ډیر کسانو کتل چې زه کوم ویډیوګانو کوم نو هغه ته ډیر زیات پوره پوره خپل دغه مرسته کیږي پوره پوره هغه ته دغه پیسې راورسي زه هغه اکثر ډیر دا کار کوم چې دا چا ویډیو نو زه ډیر کوشش کوم چې دا غوي د واتس اپ نمبر پکې واشه ما دا غوي د اکاونټ نمبر پکې واشه ما غي که ایزی پیسې کده جس کې شي نو زه پکې هغه اکاونټ واچو ما ځکه زه ماتم دلته کې بیا ډیر زات میسجونه کې ډیر کارونه کې یاره وې دا پیسې مې درولې کې پلان کې تور کډینګ تور کو زه بیا دا کوشش کوم سمره کسان چې په بار ملک دي په سعودي عرب کې دي او یا عمان قطر مسقط کې نو دوی اکثر پاکستان درسي پیسې نشي لګلې په ایزی پیسې باندې نو زه بیا ماته میسیج وکړې نو ماته هغه وی دغه اکاونټ باندې پیسې راولېږي هغه سری ریال یې که دوه سوه یې که هر څومره یي نو زه کوشش دا کوم زه هغوی ته یم چې بهیي ماته تاسو څومره پیسې راولېږلې او که هغه سل وي که دوه سوه وي تاسو دا کوشش کوئ چې ماته یو سکرین شاټ رالېږئ سکرین شاټ د دې رالېږئ څومره پیسې تاسو راولېږلې هغه سکرین شاټ ماته رالېږئ او بل د کومه ویډیو ځکه اکثر یو ویډیو هغه چاله دوه میاشتې پس مخې له ورشي چاله میاشت پس ورشي چاله لس ورې پس ورشي نو د هغه ویډیو سکرین شاټ هغه هم ماته رالېږئ نو بیا هغوی اکثر ماته یار دغه ویډیو پیسې مې در ولېږلې دا پلان کې کش ولې نو زمونږ خو ډېر ویډیوګانې کړې مونږ ته بیا پته نه لګي چې چا دي نو کوشش کوئ چې تاسو دغه چا ته پیسې کمې لېږئ دا کس د ویډیو چې کوم سکرین شاټ هغه مونږ ته رالېږئ او کومې پیسې تاسو چې کوم دی رالېږلې دي نو هغه سکرین شاټ مونږ ته رالېږئ خو دا کوشش کوم چې بهیي ډایرکت که تاسو چېرته کې کور ته ولېږلې رود ته یا رشته دار ته یا د کلي اشان څوک ملګری مې هغوی ته هم ولېږلې نو ډایرکت هغه کس ته تاسو پیسې بیا ټرانسفر کولی شي ځکه چې هغوی پکې ما ایزي پیسې اکاونټ یا جس کې شي نو هغه مې پکې اچولې نو هغې ته تاسو ډایرکت کانټیکټ هم کولی شئ او که بیا هم ډېر کسان هغوی یاره سل دا شانته کې لږې پنځوس شپېته ریالې نو هغوی دا شان نه شي لېږل ځکه هغې دلته نه ټیکس کټ کوي کې نو چې دا وایم چې زر دوه زره ټیکس کټ کړي نو دغه نه نو بیا پکې سم نه پاتې کېږي نو که بیا هم ماته څوک دغه کشان پیسې رالېږي نو کوشش دې دا کوي چې ماته سکرین شاټ لازمی پکار دی دغه پیسو سکرین شاټ پکار دی کوم چې هغوی رالېږي او د کومه ویډیو کړي هغه ویډیو له پیسې چې کوم دی لېږي هغه ویډیو سکرین شاټ لازمی دا ماته چې کوم دی تاسو په واتس اپ رالېږي ځکه زما د واتس اپ نمبر پر سکرین چلیږي نو زه دغه میسج م ورکوم دا کسان له دی اکثر داسې کسانې زه له ویډیو کومه یاره یا ماته دغه ویډیو راولېږي نو هغوی بیا په ګنټه پاس یا دوه ګنټې پاس یا په سار میسیجونه کوي جانس موږ ته خو پیسې رانلې جانس موږ ته خو پیسې رانلې یار ولې دا پیسې خو چا تاسو دومره ډېر نه چې به ډایرکت تاسو ته ولېږي دا خو هغه کسانې کم کسانو چې لږه مزدوري کوي یا کم کسان وایي چې به یاره موږ زه به د ورځې دومره ګټم یا د میاشتې دومره ګټم دی که به زه سل دوه سوه یا زر دوه زره دا د غریبانانو له به زه ورکوم هغوی پکې دا منی د هغه کسان د ویډیوګانې مخې له ورشي ځکه چې کوم حقداري او هغه پیسې حقدار ته میلاو شي نو د هغه پې تسلي وشي چې بهیي وکړم ما د حقدار ته پیسې میلاو شولې او هغه د زړه نه صحیح دي داسې زموږ مسافرونه دي هغوی کم از کم د میاشتې ځان له خپل سیسټمن جنګولی چې یاره زه د میاشتې شل زره ګټم او دېر زره ګټم دی کې به زه لا دوه زره روپۍ د غریبانانو له ورکوم نو کوشش کوي که خیر په هر حال ستاسو څومره په ګاونډ کې نه هغوی هر چا ته پته لګي چې بهیي دا زموږ ګاونډي دی او غریب دی ډېر مسکین دی نو هغه ته پیل حل لېږئ که هغه هم نه بیا په کلي کې سي کلي کې کوشش کوي که بیا موږ دغه ویډیوګانې کوو نو موږ هغه ویډیوګانې کوو چې د هغوی موږ پوره شاته بیګرو
کروندو ګورو دغه موږ شاته پوره خاندان چې کوچا به دوی تاسو کو سپورټ نشته دی دی واقعي خبره شند دي ضرورت مند نه موږ هغه ځکه ماته تقریبا ډیر زت ویډیو ګان را رواني دا ویډیو ګان ماته کسان را لګي جنسه زمنګ ویډیو کا زمنګ ویډیو کا نه زاغه پوره کوشش کوم دا دغه د شتند کارت ځان سره کوم دغه کاپی نو د هر کس ما خبر راځي او بل کسان چې کوم دغه پیسې را لګي نو زه دا کوم چې به ماته سکرین شاټ لازمي پکار دی او د دې نه پس دغه دوه درې خبرې نور کوم کم کسان چې په علاقه کې یا دغه غریبانان مسکینان نو برای مهرباني دغه څومره گاونډیان یاد شند په کلیک یو کسي موبایل ورسره نو تاسو کوشش کوئ چې دغه نه موږ ته خر دی ویډیو کوي او موږ ته ویډیو را لګي راول خو د واتس اپ نمبر موږ ځان سره کوي نو په دې موږ ته میسج کوي نو موږ به ته د ویډیو غو طریقه خو چې تاسو دا شند ویډیو دا کس نه کوي او موږ ته را لګي نو ویډیو کې دا کارو شي چې یرا څومره دغه علاقه غریبانان مسکینان نو اره یو کس چې کوم نه میکول نشو ورخته چې میکول ورخته یو انټرویو نه تکي او به ته میکول پیسې اخلي نه دا تاسو په خپلم کې دا شي چې کوم نه دا موبایل دا ار کور کې موجود دی دا یو کس سره موجود دا موبایل تاسو راوخلې او دا تاسو زیپلن ونیسي او دا که کسان چې ویډیو غانو کوي خر دا کوشش کوي چې تاسو خپل میک در سره کوم میک نه یو بلوټوت استعمال کوي هغه غوښله ورکړي نو په بلوټ کې دای چې لګا आवाज ډیر سفاره شي او نو هغه چې سمره مجبوریاني یا دغه سمره ضرورت شي زونه یاغو ته سم مسلې نه که بالکل تاسو ویډیو کول شي د موبایل تاسو سپلن نیسه یو مونږ ته هغه ویډیو په واتس اپ را لګل شي نو مونږ به پاغه باندې به ریکشن کو پاغه باندې مونږ خبرې کو چې بیا په پلان کې کست دي ضرورت ته پلان کې کست د دې اجتمن دي نو برای مهرباني سمره کې شي ویډیو لازمي شیر کړئ دا یو څو خبرې مې کولې دات اهم خبرې وي دا کې ویډیوګانو باره کې دغه دوه درې خبرې مې کولې چې یو کس مونږ کله ویډیو وکړو نو وي په سر د میسجونو چالو کې رنګونه چې ځان سره مونږ ته پیسې را نه لې پیسې نه برای مهرباني تاسو ته بالکل دا ویډیو چاله مخ له ورشي او چا دا وس خوندنه بالکل تاسو ته روپۍ روپۍ راځي او ما باندې چې کم نه کم یو کس تاسو ته ثابت کړ چې را ځان سره ما تاسو ته پیسې در لیکلې وي سل 200 او د پلانکی کس وي ته هغه ته نه دی لیکلې نو بالکل ما ته به ثبوت سره غشي را لګي هغه سکرین شاټ پر را لګي هغه پیسې پر را لګي او ما ته بالکل ویل شي چې ځان ستاسو پیسې ما ته در لیکلې او تاسو پلانکی کس ته نه دی لیکلې نه زبای چې څومره پیسې ما ته راځي ما ته کم اس کم په دې اختر کې څومره پیسې را للی او د چا چا وی دا شند زنانه وي سپکه د نور سانه وی نو دار یو کس ته مخبل خپل پیسې ورور رسولې دا ځکه اکثر چې کوم زه کلی ته ولېګه ما دا شنت یو دوست ولېګه ما یو مشرور دی هغه ته ولېګه ما هغه بیا غزه کې چې کوم نو جس کې شي یاد ایز پیسې نه وته خپل خپل پیسې ورته یاد کوم دا پلانکی لمبر ته جمع کړه پلانکی لمبر ته جمع کړه نو هغه ته جمع کی نو برای مهرباني دغه میسج مرته کو دغه یا ما دغه یو میسج لازمی سمره کې شي ویډیو لازمی شیر کړئ دا سو خبرې چې به تاسو ما سمره ویډیو ګان را لګي نو پدکشن دا کې را لګي موږ ته خر دی وایس کوي زموږ په طریقې خو شن طریقې کې دا او ویلکم کسان چې ویډیو کوم نو هغه دا زر ماته میسجونه مکه یو درې پاسه ماته وی چیر پیسې راو نه پیسې راو نه لګلې به دا دیس پتنې چاته کله مې دا ویږي پیسې او چاته کله ورلې نو دا د هغه کار دی زمنګ سب چې کم نه پدې سکرین باندې هم تاسو د غواز او چته هم تاسو چې کم نه دا کم خبر را لکې هغه پی شرکو سمه کېږي ویډیو سره لازمي شرکې اجازه تر راکې د الله په امان.